مولانا صاحب دا حکومت خو عموماً علما ته په دې چې کله محرم الحرام راځي نو اول دوی کوشش کوي چې علما سره کینوي او دوی دغه سره وکړي خو چونکې د تاسو واسطه خو د ټول عمر واسطه مو ده د اهل سنت او د اهل تشیع نو په خپل مینځ کې هم تاسو د علما چې کوم دي د تاسو والا او د اهل تشیع والا دوی څه رول وي په دې تنازعات کې او تاسو مخنیوي کولو دپاره د یو بل سره کوآرډینیشن کوئ که نه کوئ؟ اصل کې زه خو دا وایم چې کورمې کې د شیعه سنی په معاملاتو کې په امن په حوالې باندې ټول نه زیات کردار د علماو د مشرانو دی د علاقې صحیح. زه به یو مثال تاسو ته درکړم. په تیر کال اکتوبر کې 2021 اکتوبر کې د مو اپر کرم کې یوه علاقه دی پیواړ علي تشی طرف نه و ګیدو علي سنت مینګل قوم دی دوی خپل منځ کې جګړه جوړه شوه. دوه ورځې هغه جګړه روانه وه فایر کېدو مړي په منځ کې پراتو خو انتظامیه یا پولیس نه توانېدو چې یاره لاړ شي هغه فایر بندي وکړي. په درېمې ورځې باندې موږ راووتو او هلته کې مقامي څه کوم وینګ دی د اف سي هغې وینګ هډکوارټر ته لاړو هلته مال سنت مشران را جمع شو علما راغلو بیا دغ ځای نه مشترکه ساده نه پراچینار ته لاړو بیا پراچینار نه هلته کې یوه د اف سي کلا دی علي منګلو دی هلته لاړو بیا علي تشی مشران راغلو علي تشی مشران لاړو خپلو مورچو ته هغه ځای کې فایربندي وکړه علي سنت لاړو خپلو مورچو ته فایربندي وکړه. په داسې حالاتو کې څه جګړه روانه وه فایر روان و دواړو طرفونو نه شپاړس کسان مړه شوي سوله لشونه پراته او دا څوک اخیستی نه شول اخیستی نه شو دواړو طرف منځ کې پراته و فایر روان و د ډاره نه چا هغه خپل مړي نه شو روبستی او مو 40-50 میل د علي تشی په علاقې کې مزل وکړو. دا ویره موږ سره وه چې کیدای شي یوې علاقې کې څه شرپسند وي موږ باندې ټیک وکړي حمله وکړي بل دا دی څه فطرتي یو سړی مړی پروت وي په جنګ کې عزیز رشته دار تر زوی تربور د چا مړ وي او بیا داسې حالاتو کې ورته مشران میلاو شي علما میلاو شي خو بیا انتقام اخلي خو دا هر څه باوجوده ملاړو هغې علاقې ته او علي تشی مشرانو طرف نه علماو طرف نه ډېر تعاون موږ سره مو خپله د علي سنت مشران ټول علما او تر دې یاده پورې څه د علي تشی طرف نه اول فایربندي وشوه بیا چې مو علي سنت خپلې علاقې ته تلو نو د مو مورچو طرف نه فایر روان و هغوی ته دا آیډیا سوچ نه و دا د مو خلک دي یا فایربندي ته روان دي. بیا مو سپینې جنډې راواخیستې و ملګولې ګاډو نه کوشو په یوې ځای کې چک پوسټ سره کېنستو خو بهرحال په هغه روانو ډزو کې فایر کې مو ځان ورسولو مورچو ته و خلک مو بزورې بازو مورچو نه راکوس کو په مسجدونو کې لاډ سپیکرو باندې اعلانونه وشو او خلکو زه د علماو ولیدو د مشران یې ولیدو نو هغوی بیا د فایربندي اعلان وکړو. شپې 11 بجو پورې موږ دا ټول هلته کې موجود و سره د مشرانو د علماو او شپې 11 بجو پورې موږ روټۍ نه وه خوړلې او 11 بجې پورې چې کوم لشونه وو هغه راوبستو خپلو خپلو فریقینو ته میلاو شو او شپې 11 بجې موږ سره سکوټي هم دومره نه وه ورپسې بیا موږ په هغې تورې شپې باندې او 40-50 میل مزل موسادې پرې بیا وکړو د علي تشی پیرې کې. دا ډېره د خوف او د خطر شپه وه بلکل او ځکه دواړو فریقینو طرف نه دومره مړي وشي او خلک خبر به هم نه وي چې دوی فیصله کړې ده نه ده کړې نو په هغو حالاتو کې بیا موږ واپس راغلو کاڼی ورکې وشو هغه نه بعد بیا په هغه ځای کې ډز نه دی شو لس میاشتې وشوې بیا چا دا د مشرانو کردارو په دې کې د علماو کردارو موږ سره ټیک دی آرمي هم ورسره وه اف سي هم وه پولیس هم وو خو فرسټ لاین کې د مخ خپل خلک وو په دې کې بنیادی علما په دې کې رول پلے کړلو بالکل صحیح ده جی. اچھا جی ما دا تپوس کولو چې په 2002 کې ته 2002 نه 2008 پورې او 2008 نه 2013 پورې منیر اورکزئی صاحب مرحوم د دې علاقې دغه وو امین وو په 2013 کې بم بلاسټ وشو هر څه چې وشول خو په کورم کې الیکشن نه وشو کورم علاقہ بغیر د امین نه پاتې شوله. په 2018 کې بیا د تاسو منیر اورکزئی صاحب بیا وګټله هغه مقابله بیا هغه وفات شو اسیټ خالی شو اوس پی ټی آی سره ده. نو د کورم ایجنسی چې کوم ترقیاتی کارونه دي په دې کې چونکې ګیپ سم راغلل او چې کله د تاسو د جمعیت خلک هلته راغلو نو یقیني خبره ده چې په حزب اختلاف کې ناستو
او اس به اختلاف کې چې کله وینو فاندز هم نه ملایويږي نو تاسو د کورم چې کوم دا سنټرل کورم او لوور کورم چې چرته د تاسو د ایم ان ا راځي د جمعیت والا اوس خو ماخل سره پی ټی آی والا راغلو نو د ترقیاتی کارو حساب کتاب مو څنګه دی او چې کوم د فاټا مرجر شوه دی او چې کوم فاټا مرجر نه بعد دوی وعده وېد کړي وو هغه باندې تر صحت پورې امپلیمنټیشن شوه دی او څومره کارونه شوه دی بنیادی طور باندې د فاټا په تاریخ کې 1997 پورې الته کې کوم ایمینیز به منتخب کیدو هغه به ملک وړ باندې وو د ملکانانو صاحبانو اډل فرانچایز نه ولا عام بالغ رہے دی بنیاد باندې بالکل صحیح په فاټا کې اول الیکشن 1997 کې بالغ رہے دی بنیاد باندې لگا هر هغه کس هغه شناختی کارت وی خپل علاقې بشنده وی اب وړ شي په 97 کې د مو یو ایمینې راغلو بیا په 2002 کې منیر اورگزای راغلو په 2008 کې منیر اورگزای راغلو زه بنیادی طور باندې په دا وایم چې منیر اورگزای په 2002 کې او په 2008 کې د جمعیت علما اسلام سره دغه مقابله راغلی صحیح دغه خلاف لاړو مو دغه خلاف او دمو خلاف 2002 کې د مونږ نسیټ خسته ده په 2008 کې مونږ نسیټ خسته ده اعلان کې د مو داوا داده چې په 2008 کې د سیټ مو ګټلې وو صحیح خو منیر اورگزای ایمینې شو نو چونکه هغه یو آزاد ایمینې وو په آزاد حیثیت باندې وو د جمعیت فلیټ فارم نه نو ویلاړ د جمعیت ټیکټ نه نو ویلاړ هغه که خ کړیم خپلې دي که بعدې کړیم خپلې دي هغې سره د مو څه سروکار نشته بلکې د مو سیاسي حریف وو مقابله مو اوسه تېره وه په 2013 کې منیر اورگزای راغلو جمعیت علما اسلام کې شمولیت وو جمعیت علما اسلام ټیکټ ورکو کتاب نشان نه ودرېدو نو په الیکشن کې دماکه وشوه او ډېر شهیدان وشو 30-32 دیمو علما کرکنان شهیدان شو 90-100 پورې زخمیان شو الیکشن پسپون شو ونه شو 15 کله دیمو حلقه خالی وه په 2018 کې دوباره الیکشن شو منیر اورگزای پاس شو ایمینې شو وګټل زه دا یم چې په 2002 کې منیر اورگزای حالانکه یو آزاد ایمینې وو ما ته نه دی په کار چې زه د هغه ډیفینس وکړم دفاع وکړم خو 2002 کې د فاټا فنډ دومره نه وو لکه څومره په کار دی او مشرب دور وو خو بهرحال بیا هم خپل وس مطابق کار به کړی وي په 2008 کې بدقسمتي دی مداوا پیپل پارټي حکومت وو د آزاد ایمینې وو نو فنډ مو ته ملاوي او ترقیاتي کارونه به هم کړي خو د مو بدقسمتي دا وه چې په هغه وخت کې اپریشن سټارټ شو د شیعه سنی مسالې وې پوجي اپریشن شو نه د مو سنټرل کورم تقریبا 80% خلک خپلو کورونو نه راووت 2009 کې د مو خلک ډسپلی شو او 2017 پورې 8 کاله د مو خلک خپلو کورونو کې نه وو د مو ډېر فنډ ضایع شو صحیح په علیشرزي کې مو سره مثالونه شته په مسوزي کې مثالونه شته چې هغه سکیمونه چولي وو خو پوجي اپریشن روان وو کار نه کېدو بیا موږ دا یو چې لکه څومره په کار وه دومره کار به نه وي شوی صحیح دی خو د هغې ذمه دار موږ په دې نه یو چې هغه د مو ایمینې نه وو مو د دې مسؤول نه یو چې موږ نه تپوس وکړو چې یاره اوس خو غریب مرحوم دی وفات دی بهرحال که ژوندی وه هم د موږ سره دا حق نه وو چې تا دا کار ویل نه دی که وجه دا وه چې موږ سره مقابله تېره وه او د موږ په مقابله کې هغه ایمینې راغلی وو البته 2013 کې د موږ کانډیډیټ وو خو الیکشن ونه شو په 2018 کې د مو کاندیډیټ وو ایمینې شو خو موقع دوره ملاو نه شو موقع ملاو نه شو دلته پوزیشن وو په مرکز کې مو په پوزیشن کې وو په صوبې کې مو په پوزیشن وو هغه کال یو نیم دوه ایمینې پاتې شو نو هغه کار ونه کړی شو لکه څومره د مو توقعات او هغې نه بعد بیا ضمني الیکشن وشو د پی ټی آی ایمینې دی بهرحال دې مو اوس استعفا ورکړه ما خیال منظور هم دی او خو مو جمعیت علما اسلام دعوه دا دی ان شاء الله تعالی د مو جماعت په کوشش دا وی چې موږ ته موقع ملاو شو نو بل چې نه مو ډیر کار کوو بالکل صحیح ده فخر زمان صاحب والا استعفا خو منظور شو ولا دی اول غه کې 11 کسانو کې فخر زمان صاحب هم د کور میونه نو که اوس بای الیکشن وشي په دې باندې خو بیا خو به پته ولګي چې تاسو طرفه څوک راځي د ایم ان ا نه علاوه د ایم پی ای هم د تاسو دی د یعنی جمعیت علما اسلام دی او اوس خو ناظم هم د تاسو رالو د سنټرل کورم نو اوس تاسو څه توقع لرئ چې اوس به کارونه وشي که نه به وشي حال فی الحال خو د پی ټی آی حکومت نه علاوه پی ټی آی حکومت خو اوس نشته اوس خو د تاسو پارټي هم په مرکز کې هم شته
که په صوبه کې نشته خو په مرکز کې شته نو څه امید څه تمه لرئ چې تاسو به څه کارونه وکړئ که نه؟ ایم پی ای چونکې د جمعیت ایم پی ای دی، د جمعیت ټکټ باندې ایم پی ای راغلی دی او موږ کمپین ورته کړی دی او د موږ د جمعیت په ووډ باندې راغلی دی. نو بدقسمتي به زه بیا ورته وایم چې هغه په صوبه کې په اپوزیشن کې دی، اپوزیشن کې دی، خو بیا هم د نور اپوزیشن څه کم ایم پیز دي اوورآل د فاټا یا د کی پی څه کم ایم پیز د اپوزیشن ممبرانو هغه که ته راواخلې ترقیتي سکیمونه نو هغې نه به زمونږ ایم پی صاحب کار زیات کړی په هر لیول باندې وي، هغه د دې خپل کار دی یا وزیر اعلی صاحب ورسره ښه میل کړی دی یا اوسه صوبایي ګورمنټ هیلپ کړی دی په هر لیول باندې، مطلب یا د خپل تکړهتوب دی، تکړهتوب دی او قابلیت دی چې دې نه باوجود دی لارې وباسي، لارې وباسي، لارې وبستلې دی ډېر حده پورې. لکه زه دا وایم څه کدی په حکومت کې وای نو هغه به ډېر کارونه کړي وو، خو اپوزیشن کې دې څه کوم کار کړی دی دا قابل تحسین دی، خپل وس مطابق ته څومره کېدو هغه کار یې کړی دی. ناظم خو چونکې اوس راغلی دی دا میاشت هم نه کېږي حالفیا اخیستی دی، تر اوسه پورې آفیس نشته، اختیاراتو پته نه لګي او څو ورځې پس ما خیال یو احتجاج هم دی، پروګرام دی پېښور کې او دې نه علاوه لګیا دي غریبانان عدالت کې رټ جمع کوي. نو دمو د نظیمانو د ټول کې پی کې که د پی ټی آی نظیمان دي که د جی آی، هغه غریبانانو کال یو نیم به په دې عدالت باندې تیر شي، صحیح، په دې اختیاراتو راکړه ورکړه نه به تیر شي، اختیارات به نه وي ورسره، نو څه اختیاراتو ته میلاو شي، آفیس میلاو شي او سکیمونه ورته میلاو شي. نو امید زموږ دا دی چې انشاءالله تعالی کار به کوي. تاسو مسایل چې په کورم کې کم تاسو وینئ چې کم تاسو وایئ چې اډرس کېدل په کار دي چې زر تر زره وشي او خلکو ته ریلیف میلاو شي، هغه څه څه دي؟ کورم کې بنیادی مسله په ترقیتي سکیمونو کې هغه د موبایل سیګنلز دي، صحیح، موبایل نیټورک خصوصا په سنټرل کورم کې، په لوور او اپر کورم کې بعضې علاقې شته چې هلته کې موبایل سیګنل نشته، او اکثریت علاقې کې موبایل سیګنل هم شته او اوس 3G هم راغلی دی، 3G په لوور کورم کې، لوور او اپر کورم، لوور او اپر کې تا سنټرل کورم تاسو وایئ سنټرل کورم کې موبایل سیګنل هم نشته، 3G 4G خو اسې نشته، او د سنټرل کورم تقریبا 90% ذریعه معاش بار ملکی دی، یعنی خلک بار مزدوریانی کوي، بار مزدوریانی کوي، کور سره مطلب هغه رابطه کې مشکلات، کور سره رابطه کیږي نه، مو په نن سبا وخت کې، په نن سبا وخت کې په 2022 کې هغه غریبانو خپل کور سره په موبایل باندې خبرې نه کیږي، او دا به مو ډېره غټه بدقسمتي و، ته دا د مو ټول نه غټه مسله، بالکل صحیح. او دویم نمبر کې د روډ مسله ده، ځکه چې یوې علاقې روډ نه وي نو هغه علاقې ته بل ترقیتي سکیم څه لاړ شي، صحیح، نو زخمی او مړی او بیمار تر دیا دا پورې چې زنانو بیماری پیښه شي هغه بیا په خرونو په کچرو باندې راوړي، او کچا روډونه وي چې باران وشي بیا وړه ګاډي هم نه ځي، نو د روډونو غټه مسله ده په سنټرل کورم کې. په لوور کورم کې بعضو علاقو کې دا روډ راشي، بجلی په هغه علاقې کې نشته، د سکول نظام ایجوکیشن هغه شی نشته چې کوم په کار دی، او هیلت فیسیلیټیز نشته، نو دا ټول مسایل دي مو مقامی لوکل. نو مو بدقسمتي بلا دا هم دی څه یو خو ترقیتي سکیم موږ ته راځي نه، که بیا ډېر په کوششونو په محنت او ډېر وخت پاس یو سکیمو ته راشي، بدقسمتي دي مو دا وي چې هغه یو داسې ټیکادار ته میلاو شي چې هغه په سکیم کې سستي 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 بیا ورځ ورکې توان وکړي هغه سکیم مکمل پرېږدي. مثلا په سنټرل کورم کې مرغان ټو نیکه زیارت دا د علي شیرزي روډ دی، 23-24 کیلومیټر روډ دی، اوس 23-24 کیلومیټر روډ که سین ډبلیو نه کیږي یا ایم این ای ایم پی ای دته کوي یا بل طرف نه ساړی، دا به ډېر وخت واخلي او ډېر ستړي نه ډاک کار دی، زیات نه زیات زمونږ ته کیږي یا به 15 کیلومیټر یا 6 کیلومیټر، دا 23 کیلومیټر روډ یک مشت په یو ځای باندې دا ډېر په مشکلې باندې کیږي، مشکلې دا روډ یو ایس ایډ فنډ نه و، ما خیال 70 کروڑ فنډ و، او دا ګرانټ و، تحفه وه، لون نه و، واپسي هم نه وه، واپسي نه وه، بس یوه تحفه وه، لکه تاته زه تحفه درکړم. هغه روډ په 2017 کې شوی دی، منظور شوی دی، 2020 هغه ته ټایم ورکړ، 2020 کې به کمپلیټ وي، اوس 2022 دی، کمپلیټ خو خوند نه شو، څه کینسل شو، کینسل شو. یو دا روډ نه،
دی سرا سرا په مسوزی کې اکثر سکولونه او تر 33 کمنو دی یو اسید فند نه څکم دی عام لوړو ځای شو په لوور کورم کې څکم یو اسید سکیم عام ځای شو په چمکانی کې او په مختلف ایرو کې دا تقریبا 15-20 کمنو داسې دی سکولونه نشته په دې کې هسپتالونه نشته په دې کې روډونه نشته صدا دی یو اسید فند نو هغه ځای شو په بجوړ کې و شو دی یو اسید فند نه کمپلیټ شو په مومندو کې وشو په اف ار کوارد کې وشو در ادم خیل کې او کرم کې نکی یو کرم کې ندی یو کرم کې ټولو کې وشو نیم نیم پاتې دي بس اغزینا یو اس ار نه مغام ګرام خو ندی ګان فاندز نور نور کول فاند نه غوړ دی دا ته پینځو کالو کې دا ته سکیم نه کمپلیټ کوي بیا موږ راغلو احتجاجون نو پریس کانفرنس ته او اي سي ډي سي تنظیمي سره خبرې بیا راغلو عظمت وزیر صاحب دی یو اس ار ذمہ دار دی پېښور کې هغه سره مو یو میټینګ وشو بیا هغه ډیر مهنت پکې وکړو شابلی شاه صاحب سره کې نستو دي مو اډیشنل چیف سیکرټری دی بیا دا غوی په کوششونه باندې په اسلام آباد کې دی یو اس ایډ میټینګ کې خپل 22 جون باندې 22 جون 13 جون جون دا یو میاشت اول کړه یو میاشت اول سوا میاشت اول 22 جون باندې په اسلام آباد کې دی یو اس ایډ یو میټینګ وشو هغه کې امریکای نه دی یو اس ایډ کم مشران او زمو اغه به کې شرکت وک او فاینل هغه دا په سلام وکړه زیاره داس کې مونږ مزید نورمو نشو چلاولی دا پیسې به مونږ فنډو ما ته د او افسرانو د مودې پاکستان زګوم افسران دی د یو سیر ذمہ داران دی هغه دا ول ز مولانا صاحب په میټینګ کې هغه انګریزانو ته سیر مو جوړلی نه دی جوړدلی وته نه یو دا دروغ نشول نور څومره زریو مهنت مونږه کې دا مو کړه کړه مونږ د تاسو د پاره دی عوامو د پاره زدا کورمیوالو فنډ دی د کورمیوالو ترقیتی سکیم دی ته دوی د پاره غریبانو اوس یو 24 کیلومتر روډ وشغنه څومره خلک مستفید شي بالکل یو اسپیټال وشي یو سکول وشي بیا دی یو اسید خو ډیر قیمتي پروجیکټ دی ډیر خص کیمونه دی او کرپشن هم پکې نه کیږي او کارم ټیک ټاک دی ډیر خلک بهونه مستفید شي او دا ټول سکیمونه دي دغه ټیکدارانو د لاسه د دوی سستی د لاسه هغه دی مو ضایع شو نو دا دی مو ډیر غټه بد قسمتي دی نو دی ذمہ واران د چې چا به دغه مانیټر کول کنه دا ډیسټریکټ مینجمنټ مانیټر کول کا د یو ایس ایډ بخپل ټیمونه په سر اتل لغو قتل نه چې دا کارونه لګیا دي نه دی لګیا دا خو اصل کې د یو ایس ایډ خپل ترتیبي د خپل یو ټیم هغه ته جواب دی وی خو بهر حال په دې کې د ای ډی سی او د ډی سی ایم ډیر غټ کردار دی صحیح ډیر غټ کردار دی کم اس کم هغه د مانیټرینګ وکي هغه سکیم وګوري نږدې نه دا څومره شوی دی څومره نه ده شوی ویلې نه کیږي د دې کې سستی ویلې کیږي په ټایم دا کیږي ویلې نه نو د دوم پکې ډېر غټه غلطي ده همدغه خو بنیادی نقصان ورسېد ځکه چې محروم شو دي سکیم بالکل صحیح اچھا تاسو د لوور کورم او د سنټرل کورم چې کم ایم ان ای وی لکه اوس فخر زمان صاحب وکنه فخر زمان صاحب د لک ټایم پر راغلو خو ما ورې دلې دي چې کارونه مارونه وکړل نو هغه څه په دې کې سو توجه نه کړل وردا د تاسو سنټرل کورم بالا چې کم علاقې دي یا څه کارونه وکړل کني وکړل اصل کې د مو یوا بدقسمتی دام دی څوکور مې ته سیاست راغلو نو د ترقیتی سکیمونه او ترقیتی لارې دا ټولې سیاست پورې وتاړی شو دا ایم این ای ایم پی پارلیمنٹیرین پورې وتاړی شو دی هغه سوابدیت شو چاته غواړي سکیم وکی چاته نه غواړي نه ورکوي ظاهره خبره ده ایم این ای ایم پی به اخ چاته سکیم کوي چې ووټ ورکړي اوس په دې کې هغه خلک چې غریبانو ووټ نشته ووټ بانک نشته غریبان خو محروم پات شو زه خپل یو څو ادارو مشرانو سره ما میټینګونه شوې دي په پراچینار کې په ساده کې نو هغه غریبان یې چې مولانا صاحب مونږ ته 50 کروڑ فند راش مو 50 روپے اختیار پکې نشته زه په خپل سوابدی باندې چاته سکیم وکړم ریټرن مو ته راغلی وي چې دا دومره فند د ایم این ای دومره فند د ایم پی دی هغه په ریفرنس باندې مو بیا د سکیم دا دی هغه سوابدی دی اختیار دا خو لکه اوس په کورم کې یو داسې سړی به وي چې هغه به ایم این ای ته ووټ نه وي ورکړی یو داسې سړی به وي چې هغه به ایم پی ته ووټ نه وي ورکړی ایم این ای ایم پی به اخ چاته کار کوي چا ووټ ورکړی وي هغه به اول ووټ ته سترګې غړی وي دستا حجم ته به سترګې غړی هغه نه بعد بیا په دې کې هغه خلک بیا محروم پاتې شي خصوصا د سنټرل کورم خلکو اوس هم 40% خپلو علاقو نه بهر دي علي شیرزي تقریبا 50% خپل کورون ته واپس نه دی راغلی نو ولې نه دی راغلی لکه خلاص نه دی یا دوی په خپل ناراضي اوس نو 2009 نه 2017 پورې چې یو سړی خپل علاقې نه به دخل شي تا علاقې د یو مرغایم نشی راتلای یو مرغای
مړی به څه دی کله د مو وشو خپلو علاقو ته به مو جنازې وړلې اول به یو اورید یوه شپه مخکې به مو اجازت غوښتو بیا به مو ته سیکورټي راکړه بیا به مو هغه جنازه څلور پنځه کسان به لاړو سهار قبر بیولو بیا به اوسه جنازه یوړه بیا به هلته کې مو هغه خپل مړی دفن کړو لکه دومره سختي وه مو باندې اته کاله دا خلک په پنډی اسلام آباد پېښور سیټي ښارونو کې د وخت تیر کړو اوس واپس خپلو علاقو ته نه روډ شته نه هسپتال شته نه بجلی شته نه نټورک شته زه خپله خپل علاقې ته آبایي علاقې ته چې کله لاړ شم نو زه داسې ګڼوم لکه جیل کې ناست ځکه څه ټلیفون کار نه کوي او پی ټی سیل کار نه کوي نټورک کار نه کوي روډ نشته هسپتال فیسیلیټیز نشته سکول نشته نو زه بس داسې ګڼوم که یو جیل ته راغلی که لاندې سیټل ایرې کې ساده کې لس مړي شوي ماته پته نه لګي نو په هغې علاقې کې دا خل واپس څنګه راشي صحیح او خل د نه راتللو د وجې نه بیا په الیکشن کې هم د مو ووټ کم وي صحیح که زه به دا وایم څه د چمکني 40 45 50 هزار پورې ووټ دی رجسټر ووټ با مشکل 10-15 هزار پیل کېږي مسوزي 35-40 هزار ووټ دی با مشکل 10-12 هزار پیل کېږي علي شیرزي ستر قوم دی 28 هزار رجسټر ووټ دی خو با مشکل د مو 5-6 هزار ووټ پیل کېږي نو اوس کله د مو ووټ د پولینګ ریشیو کمه وي نو بیا به امینه ایم پی به بیا مو ته څه اهمیت راکړي کیسا خیل موږ یوه ایریا دی په اورکزای ایجنسی سره بډر باندې دی علي شیرزي دی سنټرل کورم هغه غریبانان ډېره زیات آبادي دی ډېر ګڼ کلي دي ورکې خو بدقسمتي د هغو دا دی څه هغو پسې د هغو ډېره نه دي شوي 10% خلک به راغلي نور نه دي راغلي هغه ځای کې د مو دوه پولینګ ټیشن دي نو هغې باندې زیات نه زیات ووټ پول شي په دواړو پولینګ ټیشن باندې 3.5-4 هزار ووټ دی رجسټر 300 ووټ پکې پول کېږي بس اوس 300 ووټ د پاره یو سړی د یو کروڑ یا د 50 لاک یا د 20 لاک سکیم چې ده کوي نه ایم این ای کوي نه ایم پی ای کوي دې وجې نه کېږي هغه دلته ما ووټ نشته نو اوس دا ټول سترې کې دي سکیمونه ایم این ای ایم پی پورې وتړی شو هغه غریب خلکو نه پاتې شو اوس اوس مثلا د ما ووټ نشته ووټ بینک د ما نشته مطلب هغه سړی ته ورکړي چا سره رسوخ چا سره ووټ چا سره ووټ بالکل صحیح مولانا صاحب دا دوه سوالونه به زه نور درنه کوم تاسو بیا په یو تسلسل کې جواب راکړي یو خو دغه چې د نوي چې کوم دا هلکه بندیانې وشولې په دې کې زموږ نه نیمایي نه زیات ایم این ای ګان به کم شي او دا که موږ د دغه په حساب سره وګورو د ووټ بینک په حساب سره نو دا د جمعیت ښکاري داسې د جمعیت نقصان به وي په دې کې نو تاسو چونکې په حکومت کې هم یې اوس یعنی اوس په حکومت کې مولانا فضل الرحمان صاحب اثر لري د پی ڈی ایم مشرم دی نو یو خو د دې دپاره تاسو پارټي به څه کوي که نه به کوي نمبر ایک اور دویم دغه چې اوس چونکې تاسو لکه مولانا صاحب د پی ڈی ایم مشر دی او د هم دا شي تایید کړی و چې دا فاټا نه د نوې بله صوبه جوړه شي او فاټا مرجر د نه کیږي نو آیا اوس به د تاسو دغه ډیمانډ وي که تاسو اوس به څه موقف وي په دې سلسله کې دیکھی خو د فاټا انضمام باندې جمعیت علماء اسلام د دې خلاف ډیر کار کړی دی او 2013 نه 2018 پورې مو د مسلم لیگ د حکومت حصہ وو صحیح مو منسٹران ناستو په یو فیډرل کې اکرم خان دورانی صاحب عبدالغفور حیدری صاحب بیا هغه لاړو ورپسې مولانا میرزمان صاحب مرحوم مو د مسلم لیگ د اتحاد باوجود د مسلم لیگ د حکومت د دغه پالیسی مخالفت کړی وو صحیح بہرحال پریشر اور باندې فاٹا انضمام بلی منظور کړو بیا د پی ٹی آئی حکومت راغلو چونکہ مو اپوزیشن کی اوس بیا د مسلم لیگ حکومت راغلو دی مو اوس هم هماغه ڈیمانڈ دے جماعت مغه موقف دے او مو غواړو دا څه د فاٹا د مستقبل فیصله څه کیږي قبایلو نه ده تپوس وشي ایم این ایز او ایم پیز ایم پی خو چونکہ راغلو فاٹا تا او دی مو 12 ایم این ایز په قومی اسمبلی کې او دا یې مو ته کم ټو شپې کې کړو دا یو قسم د مو سیاسي خودکشي دی موږ سیاسي کمزوري کړو قبایل په کار خدا وای څه 5-10 سال پورې مو ته دا ایمینیز برقرار ساتلی وه آبادي کامه دی دې وجې نه مو ایمینیګان کم شو آبادي خو ځکه کامه دی لکه ما تاسو ته گزارش وکړو چې د مو قبایل ټول وتلي دي وتلي دي جی بالکل صحیح خبره ده که دا خلک ټول خپلو علاقو ته واپس شي نو مو بالکل د 12 حقدار یو د 12 ایم این ایز حقدار په کار دا د حکومت مو سره دا گزاره وکړي زموږ ته فی الحال د 12 ایم این ایز بحال کی په دې کې لګتا خبره وکړه اکثر حلقې د جمعیت دي
اګه کورم نه د مومنیر او رغزه امینیو د حلقه په کې ختمه شو ټول کورم یو حلقه شو په وزیرستان کې مولانا جمال الدین زمو امینې د حلقه په کې ختمه شو ټول جنوبی وزیرستان یو حلقه شو د اف ار حلقه وا مفتی عبد شکور صاحب د مو امینې د حلقه په کې ختمه شو بالکل او په اورغزه کې د مو ډیر زیات وړ بانک ته په خیبر کې د په مومندو کې د مو امینې ګان پاتې دي بجوړ کې د مو سنټرن پاتې دي دا قبایلو کې مومن د موډر روډ بانک ته په کار دادې چې بدی باندې جمعیت العلماء اسلام کی عادت برپور کار وکي او مو خبره کړیم د فاټا ذمہ دارانو سره د مو مرکزی ذمہ دارانو سره په دې حواله باندې خبره مکړیا ده کوبا چې په دغه حلقه بندي باندې دوی برپور اکشن واخلي او مرکزی جماعت سره د خبره راوچاته خو بدقسمتی په دې کې آئین ده د مو قانون ده قانون انډر کې ته ابدی په نسبت باندې د مو حق نه جوړی کی دی دولس امینه غانو البته که یو بل اسمبلی ته راشي هغه بیا سینټ نه پاشي نو بیا موږ ته گنجایش تا هغه بل الریډی محسن داور صاحب یو دوه کال مخکې اسمبلی ته راوړو هغه کې د مو امپیزم زیات شوې دي امینه هم د مو بار برقرار ساتل شوې دي په هغه بل کې او هغه بل قومي اسمبلی نه پاس ته بالکل صحیح قومي اسمبلی نه پاس ته اوس په قومي اسمبلی کې د مو حکومت ته قومی اسمبلی نه هغه بل پاس دی که چیرې قومي اسمبلی کې مسله وای نو جمعیت علما اسلام به په خپل اتحادیانو باندې زور لګولو د بل بمو پسول خو هغه بل قومي اسمبلی نه پاس دی اوس هغه بل دی په سینټ کې او په سینټ کې که پی ټی آی د مو حمایت ونه کړي هغه بل سینټ نه پاس کیږي ځکه د مو د پی ډی ایم څخه کوم سینټران دي په هغو باندې هغه بل سینټ نه پاس کیږي او ته سینټ نه هغه بل پاس نه شي مو قبایلو ته هغه اضافي امپیز یا بار امینیز حلقه نه ملوي نیمو په گزارش دا وی چې پی ټی آی ولا هم دي شي کې چونګې دا یو اجتماعي مسله ده د قبایلو نو په سینټ کې پی ډی ایم او پی ټی آی دواړه سینټران هغه د بل راوړي او په بر یک سره سره کا سینټ نه د بل پاشو نو بیا به دیمو د قبایلو بولس امینیز او بقایا 25 امپیز جنرال دا به دیمو بحال شي بالکل صحیح مولانا صاحب تاسو دا ذکر وکړلو چې ډیر خلک د تاسو ډسپرس دي لافلال اوسه پورې دا خپل ځای نه ډسپلیسډ دي او په نورو نورو ښارونو کې آباد دي په سینسز یا په مردم شماری باندې د ډیرو خلکو اعتراضات دي په فاټا کې د فاټا آبادی تقریبا 55-56 لاک دی شولې ده خو لیکن د فاټا د خلکو دغه وینا ده چې نه ده د 1 کروڑ نه زیات دي ځنې خلک 1.5 کروڑ نه زیات هم یادوي خو بهرحال هغه دا وایي چې دغه مردم شماری صحیح نه ده شوې تاسو په سنټرل کرم کې یا په پورا کرم کې تاسو په کرم کې تاسو د مردم شماری نه مطمئنی چې هغه صحیح شوې ده او تعداد چې کم دوی وشوې ده هغه صحیح ده که غلط دي مردم شماری بدقسمتی دي مودا واڅ په داسې وخت کې مردم شماری وشوه چې دی مو 60% خلک خپل کورونو ته واپس لاړ نه وو صحیح اپ کیمپونو کې پراتو اپ امسایا په کرای کورونو کې پراتو ا خلک په پنجاب او په پنده کې پراتو ا خلک په پېښور کې پراتو په 2017 کې کوم مردم شماری شوې دی مو په 2017 دسمبر کې دی واپسی اعلان وشو بیا خلک څوتلو تلو شپږ میاشتې کال په دې کې وته بیا ځایونه بنو ځایونه نو خیمه لګولې وی خلکو خلکو دا وسم هغه د خپل کورونو معاوضانه ده مله په سنټرل کورم کې دوه کاله وشو خلکو کورونو پرچی شوې دي سروې شوې دي خلکو ته پیسې نه ملوي چیکونه نه راځي او وسم تقریبا 2500 چیکونه پرچی پرتی دي د خلکو سروې نه کی لکه اوس هغه خلک چې خپل کور نه بهر دي مهاجر دي هغه خلک په خپل کورونو کې شتانه تب دی هغه څه مردم شماری وکی ما دا اوریدلې دي چې هغه کې کم د مردم شماری سټاپ وو هغه به په روډ ولاړو په روډ هغه علاقې نه څه ګاډي راتلای هغه د ګاډو مردم شماری به کوله چې ګاډي کې 10 کسان دي 15 کسان دي دومره دومره دي دا طریقې سره دا طریقې سره دی یو اهم مثال دا دی چې په سنټرل کورم کې د مو حکومت قوم دی علي شرزای قوم دا ډېر ستر قوم دی او په دې قوم کې مرغان کنډاونه اکثر تا او رگزای پورې تقریبا درې تاپې مطلب نیم قوم آباد نیم 50% قوم ده او د هغه آبادی کم از کم 40-50,000 نه زیات ده او په دې مردم شمری کې 13,000 شو کړی ده او په پورا نیم قوم باندې یو ویسی ور کړی ده اوس دې مو یو ویسی چیرمن ده او رغبات څومره ده تقریبا
45 نو اخلا 50 کیلومیټر ایریا ده سو 50 کیلومیټر ایریا باندې ته 13000 خلک شو کې او دا ویلج کونسل ده او دا یو کی کیو ویلج کونسل ده یو کیو ویلج کونسل ده او ته سهار ته وزین مسپخین د بیلا اخیری سار ته ورسی بیا ځغ زین او پس روزی مخام او بیا خپل ځای ته راشي او دا یو ویلج کونسل ده کار خدا وایڅ کم اس کم درې ویلج کونسل دینه جوړو جوړې دوم او خلګونه بیکورو او د سره مردون شمری کړي ما خدا دعوا دی چې په سنټرل کورم کې خصوصا په لوور او اپر کورم کې عموما مردون شمری د سره کړي نه کړي کني دې مو کورمې والو کم اس کم 8 10 لاکه باندې دینه مو بالکل مطمئن نه یو دې مو گزارش داوی چې مردون شمری بیا د سره وکی کبایلو او په شناخت کارت باندې نادر ریکارد باندې دا وایي نادر ریکارد باندې ولې چې اوس بیا دوی ویلې دي چې مونږ دا کوو نو بیا به هم دا مسلی خو وي چې کوم خلک ډسپلیس دي یاد دا خلک راولي آبادی کی خپل علاقو کی بیا به ټیکی کا خلک نه راولي غو د فیسیلیټیز نه ورکی نو بیا د مو ډیماند بداوی چې په نادر ریکارد باندې دا د دوی مردون شمری وشي مولانا صاحب ډیره مهرباني ډیره مننه چې تاسو را لې دا مسلی مسائل مو هم بیان کړل په دې هیله چې دا کم با اختیار خلک دي دا اوري دا به دې طرف ته مخ ور واړوي او تاسو دا چې کومې پسمانده علاقې دي چې کومې د حکومت د سترګو نه پټې دي اسپیشلی سنټرل کورم والا علاقه چې ده چې دې طرف ته به مخ ور واړوي او د دوی دپاره به څه کوشش وکړي چې دوی ته سکولونه او د روډونه او دا چې کوم بنیادی ضرورت شیان دي دا ورته برابر کړي یو ور بیا تاسو ډیره مهرباني قدرمنو داو د نن پروګرام چې تاسو وکړو د مولانا شانواز خان خبرې مو اوریدلې او امید کوو چې د کرم ایجنسی په حواله سره د دوی خبرونه به تاسو ته د کرم ایجنسی یا د کرم ضلع چې کوم موجوده ټرایبل ډیسټریکټ دی د هغه د حالاتونه به هم خبر شوی وي ضرب ان شاء الله د یو بل میلمه سره بیا ملاقات کیږي تر هغه پورې د الله پامان